د انتخاباتو خپلواک کمیسیون د افغانستان له نوي حکومت څخه غواړي چې د الکترونیکي تذکرو د ویش او د افغانستان د وګړو د دقیقې احصایې په برخه کې جدي اقدام وکړي. د دغه کمیسیون رئیس د جمعې په ورځ د افغانستان نوي ولسمشر اشرف غني احمدزي ته د اعتبارنامې د ورکولو په غونډه کې وویل، تر هغو چې په دغه برخه کې اقدام ونه سي نو په انتخاباتو کې د تخلف او تقلب ستونزه به حل نه سي. احمد یوسف نورستانی په دې اړه داسې وویل: تر څو چې افغانستان الکترونیکي تذکیرې ونه لري، تر هغو چې د رای ورکونې په شرایطو د برابرو کسانو شمیر معلوم نه شي، انتخاباتي حوزې معلوم نه شي او د رای ورکونې په مربوطه انتخاباتي حوزو کې د رای ورکونکو لیست مشخص نه شي، کله آسمانه ملایک هم راولي، د تقلب او تخلف دا ستونزه به له هیواد څخه ورک نه شي. نوموړی د انتخاباتي بهیر د ځنډنې کېدو په خاطر له خلکو بخښنه وغوښته. د دغه راز ویل شاید د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون یو شمیر کارکوونکي هم د دوهم پړاو انتخاباتو په تقلب کې ښکېل اوسي، خو زیاته کړی چې د انتخاباتي ټیمونو له لورې هم تقلب سوی دی. دا په داسې حال کې دی چې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون تېره یکشنبې اشرف غني احمدزی نوی منتخب ولسمشر اعلان کړ، خو دی ونه ویل چې ښاغلي احمدزی او عبدالله د جمهوري ریاست په دوهم پړاو انتخاباتو کې څومره رای ترلاسه کړي دي. دې کار د افغانستان د ولسي جرګې غبرګون هم وپاروه، او په دې جرګې کې یو شمېر استازو د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون له لورې د رای د نتایجو نه اعلانېدل له قانون څخه سرغړونه وبلله. خو نوي منتخب ولسمشر اشرف غني احمدزی چې د جمعې په ورځ دته د انتخاباتو د کمیسیون له لورې د اعتبارنامې د ورکولو په غونډه کې خبرې کولې، ژمنه وکړه چې انتخاباتي نظام به په اساسي توګه اصلاح کړي. هم زما او هم د ډاکټر صاحب عبدالله ژمنه داده چې کوم ټکي چې نورستانی صاحب یاد کړل هغه به د خپلو کارونو په سر کې ځای وو، او د افغانستان انتخاباتي نظام به په اساسي توګه اصلاح کوو. تر دې یوه ورځ مخکې ډاکټر عبدالله عبدالله چې د ملي وحدت په حکومت کې به اجرایوي رئیس وي هم په یوه غونډه کې د افغانستان د انتخاباتي نظام پر اصلاح کولو ټینګار وکړ. ټاکل سوی راتلونکي دوشنبه د افغانستان نوی ولسمشر د لوړې مراسم ترسره کړي او عملاً په خپل کار پیل وکړي.